سلامونه دوستانو، د ایکسل پروګرام دریم درس ته ښه راغلاست. په تېرو درسونو کې موږ پر هوم، نیو، اوپن پر دې باندې بحث وکړی. نن به په انفو باندې بحث وکړو. انفو د لارې موږ کولی شو که چیرې تاسو مثال یو ډاټا لیکلي یا مثال یو جدول مو لیکلی یو فایل غواړئ چې هغه فایل مو محفوظ سي یا مثال پروټیکټ سي، نو موږ د دغه انفو اپشن څخه استفاده کوو. نو راځو دلته اول یو ټیبل لیکئ. پر مثال زه یو ساده ټیبل لیکم: امپلای نمبر، امپلای نیم، جاب او سالري. دلته راځو مثال یو نمبر ورکړو. مثال دلته لیکو چې احمد، علي، عمر، خان، سمیر، خان. دا مو ورکړه. دلته مثال ورکړو چې دوی ټوله ډاکټران دي. دلته سالري ورته مشخص کوو. فرض مثال چې د دوی سالري ده 50,000 افغانۍ. راځو دا دلته ډرا کوو. دا یو څه منظم جدول به ورڅخه جوړ کړو. نو دا یو ساده ټیبل مو جوړ کړئ. راځو دا ټیبل ذخیره کوو. فایل ته راځو. په فایل کې سیف ته راځو. دلته تاسې هر ځای چې ورته مشخصوئ هغه ساحه ورته انتخابوئ. زه پر مثال پر ډیسکټاپ باندې ذخیره کومه. دلته نوم ورکوم. مثال ولیکم چې امپلای جاب. دا یو نوم ورته انتخاب کړئ، سیف مې کړئ. نو اوس دلته راځم، غواړم چې دغه یو ټیبل مې جوړ کړی دی یا مثال دا ډاټا ما جوړه کړې ده. په دې ډاټا کې یا په دې ټیبل کې هیڅوک تغییر رانولي، یوازې دې مثال څوک ووایي یا یوازې څوک وویني. زه دلته راځم فایل ته. په فایل کې انفو ته راځم. په انفو کې دلته موږ په پروټیکټ ورک بوک باندې کلیک کوو. دلته اول اپشن چې دی یعنې تاسو خپل فایل پروټیکټ کول یا محفوظه کول. نو دلته اول اپشن چې دی always open read only، یعنی دا کم فایل یا دا کم ډاټا چې تاسو انتخاب کړی دی یا کم جدول چې دی، که چیرې مو دا اپشن په اپلای کړی نو یوازې دې دا زموږ ډاټا څوک یعنې یوازې دې ووایي، یعنې د ریډ اونلي شکل دې اختیار کړي، نور تغیرات دې رانولي. نو پر دې باندې کلیک کوم. دا یو خبره په یاد ولرئ، هر هغه عمل چې تاسو په ایکسل کې اجرا کوئ او غواړئ نتیجه یې ووینئ نو باید سیو یې کړئ. نو دلته ما په ریډ اونلي باندې کلیک وکړئ. دلته اوس موږ ته وایي چې اوپن از ریډ اونلي. نو زه دا سیو کوم. کله چې مې سیو کړئ راځم دا کلوز. نو زه دلته راځم دا دلته باندې راغلی. اوس وګورئ کله چې زه دغه فایل خلاص کړم دلته موږ یو مسیج موږ ته راغلی چې مثال تاسو غواړئ چې دغه کوم فایل چې تاسو انتخاب کړی دی دا تاسو ته د ریډ اونلي په شکل وي. زه ورته وایم و. پر یس باندې کلیک کوم. اوس وګورئ کله چې زه دا فایل خلاص کړم نو دلته به دا د ریډ اونلي حالت ځانته اختیار کړی. اوس وګوره دلته به وګوره د لیکل به کیږي خو دا لیکل چې دی دا به نه سیف کیږي. اوس وګوره زه چې لیکل مې وکړه غواړم سیف وکړم، دلته ماته وایي چې we can't employ job because this file is read only، یعنې دا فایل چې دی ریډ اونلي دی. موږ نوس کولی چې دا څه کوم سیو یا ذخیره کړو دا کوم ډاټا یا دا کوم معلومات چې نو دا د ریډ اونلي وظیفه وه. که چیرې تاسو غواړئ چې د دغه ریډ اونلي حالت څخه ووځي یعنې دا حالت نور نه غواړئ نو برته راځئ فایل ته، برته دا راځو کلوزوو یې. زه برته راځم دا فایل خلاصوم. دلته زه وایم چې دغه فایل دې ماته د ریډ اونلي په شکل نه خلاصیږي. پر نو باندې کلیک کوم. کله چې پر نو باندې کلیک وکړئ برته راځم فایل ته، یا د دې ځای یا د دې ځای څخه تاسو کولی شئ چې دا څه کړئ سیو یې کړئ. پر سیو باندې کلیک کوئ. کله چې پر سیو باندې کلیک وکړ برته راځئ فایل ته. په فایل کې انفو ته راځئ. په انفو کې په
دغه اپشن باندې کلیک کوئ always open read only پر دې اپشن باندې کلیک کوئ وروسته یې سیف کوئ نو نور به موږ د دغه حالت څخه وتلي یو. زه اوس راځم برته فایل کلوزوم. کله چې برته فایل اوپن کوم نو اوس به دلته زه کولی سم چې هم تغیرات راولم او هم به سیف کولی سم او دا فایل به د ریډ اونلي حالت څخه وتلی. بل اپشن چې دی په انفو کې انکریپټ وذ پاسورد. د دې وظیفه د دې اپشن وظیفه څه ده؟ د دې اپشن وظیفه دا ده چې دا کوم فایل یا دا کوم ډاټا چې موږ انتخاب کړي دا به د موږ ته انکریپټ کړي، یعنې موږ ته به محفوظ کړي. خلاصه که ووایم یعنې کله چې زه دا فایل خلاصوم دا د مثال زما د پاسورد په واسطه دی یا زما د رمز په واسطه دی دا فایل خلاصیږي، بدون له هغه دې نه خلاصیږي. نو زه راځم په انکریپټ وذ پاسورد باندې کلیک کوم. دلته زما څخه پاسورد غواړي نو زه یو ساده پاسورد ورکوم، مثال 1 2 3 دا پاسورد مې ورکړه. تاسو چې هر رقم پاسورد ورکولی سئ او پاسورد مو باید په یاد وي. برته راځم دغه ریټرن یعنې دوباره برته عین شی هغه اول پاسورد چې مو ورکړی برته به هغه پاسورد ورکوئ تر څو دوی مطمئنه سي چې دغه پاسورد دی. برته 1 2 3 نو پر اوکې باندې کلیک کوم. کله چې پر اوکې باندې کلیک وکړئ اوس موږ ورته وایي چې دا ورک بوک چې دی انکریپټ سو. نو ما لکه څنګه چې مخکې یادونه وکړه چې هر عمل اجرا کوئ باید سیو یې کړئ. نو زه پر سیو باندې کلیک کوم. برته دلته راځم دا فایل کلوزوم. کله چې مې کلوز کړئ اوس زه غواړم چې دا فایل خلاص کړم. یا مثال یو بل څوک راځي چې دا فایل خلاصي. اوس که زه یو غلط پاسورد ورکړم دا بغیر له هغه اصلي پاسورد نه خلاصیږي. شخص چې هغه پاسورد ورکړی بغیر له هغه بل هېڅوک نشي خلاصولی. نو زه برته راځم پر دې اپشن باندې کلیک کوم. برته راځم هغه اصلي پاسورد ورکوم 1 2 3 پر اوکې باندې کلیک کوم. نو دغه فایل به ماته خلاص سي. نو برته راځم فایل ته که چیرې غواړم برته د دې حالت څخه ووځم نو په انفو باندې کلیک کوم. برته راځم په انکریپټ وذ پاسورد پر دې اپشن باندې کلیک کوم. دغه پاسورد چې دی دا اوکې کوم لرې کوم دلته پر سیو باندې کلیک کوم. نو نور به موږ د دې حالت څخه وتلي. بل اپشن چې دی په انفو کې پروټیکټ کرنټ شیټ دی. یعنې اوس مثال که څوک وایي چې یا دغه کوم ډاټا یا د کوم فایل چې دی یا د کوم جدول چې دی زه غواړم چې دا خلک وویني، یا مثال هغه شخص چې زه دا ډاټا ورکوم دا ډاټا دې وویني خو تغیرات یې پکښې رانهولي، مثال پاسورد یې ورڅخه ونه غواړي. نو زه راځم پر پاسورد یې ورڅخه ونه غواړي خو تغیرات یې پکښې رانهولي یعنې کتلی دې سي. نو زه برته راځم په فایل کې انفو ته راځم. په انفو کې په پروټیکټ کرنټ شیټ پر دې باندې کلیک کوم. دلته یو پاسورد ورکوم. مثال دا به په راتلونکي ویډیوګانو کې ووایي په راتلونکي درسونو کې به دا اپشنونه ووایي. نو زه دلته راځم پاسورد ورکوم 1 2 3 برته اوکې کوم. بیا برته دوباره دغه پاسورد ورکوم 1 2 3 هر پاسورد چې تاسو ورکوئ. زه ماسک یو مثال وایم اوکې کوم. کله چې مو اوکې کړئ دا به تاسو سیف کړئ. برته به دا کلوز کړئ. اوس چې زه کله دا فایل خلاصوم دا فایل به راته خلاص سي ولې تغیرات به په هېڅ صورت نشم پکښې راوستلی. اوس وګوره زه تغیرات نشم پکښې راوستلی ځکه چې موږ دا وویل چې په دا کوم کرنټ شیټ یا مثال په دا کوم شیټ کې چې یو دا دې خلاص سي اما پاسورد یې ونه غواړي. نو زه برته راځم په فایل کې برته راځم انفو ته که غواړم د دې حالت څخه ووځم. برته راځم په پروټیکټ کرنټ په دې شیټ باندې کلیک کوم. پاسورد دې ورکوم اوکې کوم. دلته پر سیو باندې کلیک کوم. نو موږ به د دې حالت څخه وتلي. نو دوستانو د نن ورځې درس تر همدې ځای پورې و. که چیرې ویډیو مو خوښ سوي چینل سبسکرایب کړئ، د نور سره یې شیر کړئ او که چیرې مو پوښتنه درلودل کولی سئ چې په کومنټ کې ووایاست. مننه.